عجیبہ ونہ د یو وخت خبره ده. په یو ځنګل کې یو ونه و. هغې ونې کې امونه هم و. دې ځنګل سره نږدې یو کلی و. په هغه کلي کې د سلطان نوم باندې یو ماشوم و. سلطان به ونې ته راغلو او ونې سره به لوبې کولې، ځکه چې په کلي کې د سلطان ملګری نه و چې سلطان سره یې لوبې کړې وه. یوه ورځ سلطان کلي نه ډېر خپه ونې ته راشي. سلطانه بچې، ولې خپه یې؟ دینه مکه خو ما دومره خپه نه یې لیدله. رضا، ما سره لوبې وکړه چې زړه دې خوشحاله شي. زه اوس غټ شوی یم، تا سره لوبې نه کوم. دا څه وایې بچې؟ ما سره لوبې ولې نه کوې؟ دغه خبره دې څنګه ذهن ته راغلله؟ ونې، زه کلي کې ماشومانو سره لوبې کوم، خو څوک ما سره لوبې نه کوي. نه، نو تا سره لوبې ولې نه کوي؟ اخر تا کې څه کمی دی؟ ما سره د لوبو دپاره سامان نشته دی. هغوی وایي ته به د لوبو سامان راوړې، هغه نه بد بیا موږ سره لوبې کوې. ونې، ته ماته د لوبو سامان راکوی شي چې زه هم هغو ماشومانو په شان لوبې وکړم. نه، نو ما سره خو روپۍ نشته دي چې زه روپۍ درکړم. خو رښتیا یو کار کولی شي، ته ما نه امونه وکړه، هغه امونه یوسه او خرڅ یې کړه. کومې پیسې چې درته بچل شي هغه باندې ځانته د لوبو سامان واخله. دې خبرې اورېدو سره سلطان خوشحاله شي، بیا ونینا امونه وکی او هغه نه لاړ شي. ونه ډېره زیاته خوشحاله شي. زه شکر دی چې خوشحاله مې کړو، کنی ما خو دا پریشانۍ کې نه شو لیدې. بیا یوه ورځ تېره شي خو سلطان د ونې طرف ته رانه شي. ونه ډېره زیاته خپه وي. ارې، د سلطان بچی څنګه رانغلو؟ خو هغه خو برسنه راتلو او ما سره بې لوبې کولې. ونه د سلطان انتظار کوي چې کله به راځي، خو په دې کې ډېر وخت تیر شي. سلطان غټ شووي او خپلو ملګرو سره ناست وي، او ونه اوس هم د سلطان انتظار کوي. سلطان اوس خو غټ شولې دي، نارې دي، مونږه نشو ساتله، ځان ته کور پیدا کا. سلطان گجر ٹھیک وای، زمونږ کور ولا هم دغه خبره کوي چې سلطان غټ ولا ځان ته کور جوړ کی. نو نو ستاسو مرګ دې دغه ځای پر وای، اوس خپل بلګری نه هم تنگ شولې. مونږ در نه تنگ نه یو، د دې د پر وایو چې شرم دې خلک خبرې کوي چې سلطان غټ ولا خود سن شولو. نو نو تاسو د خلکو خبر باندې ماته ځای نه رکوي. ما غلطی دا کړې ده چې تاسو سره مرګ تا وکړله. اوس مې ته دغه بنا ولیدل چې خلک خبرې کوي او ما په چل باندې وباسي، او تاسو چې کومه خبره وکړله داسې خبره هم ماته اوسه پورې چا نه ده کړې. ګنجره او خانه، تاسو دې ماشوم باندې اوس هم پام کوئ؟ دا خو غټ شوی دی، د ځان خیال نشي ساتلی. ای غله شه مورچکا، تا ته څه؟ دا خو زما ملګری دي، تاسو خو په مرګتۍ باندې هم نه پوهیږئ. نه دې کې د مرګتۍ خبره چا کړې ده؟ زه خو دا وایم چې غټ شوالی خو دا څه نه شوالی، اوس هم په خلکو باندې پټویرایي. عمران شاه هغه نه لاړ شي. سلطان اوس خدي وکتل، خلک دغه خبرې کوي، نوره مرضي ستا ده. ٹھیک دی، ستاسو مرګ تا دغه پرې وا، زه ځم ځان ته په خپله بندوبست کوم. په دې وخت سلطان ته ونه رایاده شي. ارې، هغې ونې ما سره مشنتوب کې هم رسته کړې وه، شاید چې اوس یې هم راسره وکړي، زه باید ورشوم. سلطانه، ته سوچ کوي که دلته کې به درته ناست وو؟ بس زما کار وشولو، زه درنه لاړوم، ځان ته د کور بندوبست کوم. سلطان فوراً ونې ته راشي. ای ونې، څنګه چل دی؟ زه سلطان یم، درته یاد خو یم. څه ته سلطان یې؟ ما ویل چې سلطان به راځي، ما ستا انتظار کولو. اوس راشه بچې، ما سره لوبې وکړه. نه، دغه عمر زما د لوبو دی چې ته ماته لوبو نه وایې. زما ملګرو زه کور نه بهر کړلو، ماته وایي ځان ته کور جوړ کړه. ښه، نو ته صرف د مرستې دپاره راغلی چې زه درسره مرسته وکړم؟ نه، نو تا څه سوچ کړی وو چې زه د لوبو دپاره راغلی یم چې تا سره لوبې وکړم؟ که درسره مرسته نه کوي. ولې نه، خامخا به کوم چې څه زما وس کې وي، هغه ضرورت به زه درته پوره کړم. ونې، ماته د یو کور ضرورت دی چې زه خوشحاله ژوند ورکې تېر کړم. زه خو کور نشم درکولی، خو ته داسې وکړه، زما شکونه کټ کړه او بیا شکونه د لرګۍ وله کور جوړ کړه. بس زما وس کې همدا دی. وا، دا خو دې ډېره ښه خبره وکړله، زه اوس دغه کټوم چې ځانته د لرګي وله کور جوړ کړم. کور سلطان ونې نه شکونه په کټولې کې، بیا ورنا شخونه کټ کی. خو ونا سلطان خوشحال وګوري، بیا د کټولی باوجود هم ونا خوشحاله وي. سلطان چې په دې ورځ باندې لاړ شي، بیا ډېر وخت تیر شي خو سلطان ونې ته وفس را نه شي.
ونه د سلطان انتظار کولو په دې کې څو کاله تیر شي. بیا د ونه طرف ته یو بوډا کس راشي. اے واورا، تا خو د سلطان په نوم باندې یو کس نه لیدله. ولې ونې زه دې هیر کړلم، زه سلطان یم، ما ته ښکاري تا لکه زما انتظار کولو. او بچے، ما ستا انتظار کولو، خو زه هم بډا شولو او ته هم بډا شولې. ما ویل چې صرف یو ځل سلطان سره میلاو شوم، بس دغه زما اخیری ارمان و. بس دغه ارمان خو دې پراشولو، دا ستا اخیری ملاقات دی ما سره، بیا به زما تا سره هیڅکله ملاقات ونه شي. سلطانه داسې خبرې مه کوه، الله دې تا نه مړ کوي. زموږ ملاقات په تراهیو پورې کیږي چې تر څو پرې ژوندي وو. ونې زما عمر خو تیر شولو، زه غواړم چې د سمندر په غاړه کبان ونیسم، خو ما ته د یو کښتۍ ضرورت دی. ته به ما ته خپله تنه را نه کړې چې زه ورنه کښتۍ جوړه کړم. ښه، نو تا ځکه ویلو چې زما او ستا اخیری ملاقات ده، نو دا خبره وه. ولې ونې وډر شوې، ته خو زما دوست یې، قرباني نشي ورکونی. ولې نه، تا نه زما تنه قربان شه چې ته خوشحاله وې، اوس زما تنه کټ کړه. بیا سلطان د ونې تنه په کټه ولیږي. لږ ساعت بعد د ونې تنه کټ کی، بیا د اهې ونې تنې نه کښتۍ جوړه کی. دوستانو، د دې کہانۍ مقصد صرف دا دی چې ونه موږ ته هر ځای کې پیدار کوي. صفا هوا او میوه او دین علاوه ډیر د سې سیزونه دي چې هغه کې د لرګۍ ضرورت وي. موږ ته پکار دی چې ونه هر ځای کې ولګو، که بیا لګوی نه شو پکار خو دا هم نه دی چې موږ ونه کټ کړو. بکی اوس د ونو لګولې وخت دی. هر کس ته پکار دی چې هغه یوه یا دوې ونې ولګوي. د دې پیدا به صرف تا ته نه وي، ټولې معاشرې ته پیدا ورکوي. بکی هغه کسان کمنټ لازمی وکړي چا چې ونې لګولې وي. موږ ته به پته ولګېږي چې تاسو سره د معاشرې څومره فکر دی. او که تاسو د ها کہانی خوښی وي، نو دا در سره لایک او چینل سبسکرایب کړئ. بلی ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.